الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد الترجمة والتفسير بدي مبارك درسنا كي من بشبغم سيبارك سورة المائدة أتلسم آيات بوري خبر كليوة وبدي آخرني آياتنا كي خبر أهل كتاب سروان ودي يهود نصارى وسره او ده سورة مدني ده او مدينة كي چه ده نو يهود ده مسلمانان سر نجده وسيدو دغشان ده نصاراون تق را تقو نو ده ابوی سر و بحث مباحثه كي ده نو زكا کم سورتون چه ده هجرت نباد نازل شوی ده باقی که ده مسلمانان ده پار احکامون دیری حلال و حرام منز منز که ده یهود و نصاراو ده شبهات و جوابونم کی نو خبره ده اهل کتاب بارکی و یو ده خبره اللہ رب ریزت بین کرده و چه ده پیغمبر ما در لگل دی ده پار ده چه آغا خبری رخ کاره که کمی چه تاسو پتی کرده دی یهود و نصاراو پتی کرده ده پایی که اللہ وی بعض خبری رخ کاره که دیر خو اللہ نی دی بین کرده دوی مدا کم خلق چی داوی چی عیسی علیہ السلام الہ دے نو اللہ وی دا کافران دی پا گوی رد شیو دری ما دا دوی دا دعوی دا یهود و نصاراو چی منگ دا اللہ خاص خلقیو منگ دا اللہ زامنیو منگ محبوب مخلوقیو اللہ دا اللہ پی ردو کنو بیتا سل عذاب ولی در کئی او چی سوک چا سر محبت کئی نو اگل خو عذاب نور کئی نو تاسو بل انتم بشر ممن خلق تاسو مدقشان عام انسانان چی سنگ دی تاسو مدقشانی اللہ تنیج دی آغا سرے دی چی اغد اللہ بندگی کئی بس دا اللہ سرے دا چا نصب و رشتی نشتی چیر یہودیان جو بس دا خاص خلق شو اس کدے ہر سکئی نصارا خاص خلق دی کدے ہر سکئی چی پا خلا باندیوی زی مسلمانیم کدے ہر سکئی دے خاص سرے دے نا چی کم سڑے صحیح ایمان روڑی او در رسول اسلام تابیداری کئی دا سڑے رب العالمین تنیش دے دی نو اس خبرم دا دوی سر روانہ دا پا دی نلسم نمبر آیت کہ اللہ رب العزت دوی تا دا خبر ذکر کئی چی گور راشی پا دی پیغمبر باندی ایمان روڑی او دا پیغمبر ما پا آگا وقت کی در لگلے دے چی دیر سخت ضرورت و پیغمبر تھا وجدہ دے چھ دے عیسیٰ علیہ السلام نے بات بل پیغمبر بیان دے را گلے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری پا دی منز کی سکم شپک سو کال دی پا دی منز کی بل پیغمبر اللہ نے دے را لے گلے نو دیر ضرورت و دیتا چھے پیغمبر رائشی دا اللہ رب العزت ترپنا یو رسول رائشی وقت دین بیان کہ اللہ یو ما پا دی سی وقت کی رسول درو لے گو بے خوب ایمان رو لے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أهل الكتاب أي كتاب ولو قد جاءكم رسولنا يقينا درغل لتاسوتا رسول زمن رسولنا مراد لتا زمنگا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی اللہ یا اہل کتابو ماتا اس در لے گلے دے رسول زمنگ یبین لکم چخکار بیانی تاسو تا دین دید پر اللہ را لے گلے دی چاکہ با دین واضح کی علا فترت من الرسول وقت بندی دود رسولانو کی یعنی پا دیسی وقت کی میں در لے گلے دی چی پا دیسی وقت کی پیغمبران بنشیو دیزی نگور یو فائدہ دار اواتا چی اللہ رب العزت رسول صلی اللہ علیہ وسلم عرب و عجم ترالے گلائی تھی عرب و عجم صرف عرب و تنے دلیل بیلے چی اللہ اہل کتاب توی قد جاءکم رسولنا تا اس درگلے زمان رسول ندلتا خوال اللہ دانے دی یولی چی دا عربو دا پارا خاص تا عجمو تا ندے یا عجمو تا دا عربو دا پارا ندے عربو عجمو تا رسول اسلام را گلے دی پیریانو انسانو تا اللہ را گلے دی
بلا مسألة دار وته چې د رسول صلى الله عليه وسلم او د عيسو عليه السلام په منځ کې نور انبیاء نشتی او دې بار کې یو حدیث هم راځي په صحیح بخاری کې دی رسول صلى الله عليه وسلم وی انا اول الناس بابن مريم عيسو عليه السلام زوی د مريم وی ما تدير نږدې دی او هغه حقدار دی د دې چې رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أغت نجديشم أو بما حق لري ولي لأنه ليس بيني وبينه نبي زكاة چهو زماو داقا پا منسكي نبي نشتي مطلع چه منك دوانا يو بلت نجدي ونو پا انبياو كي منك پا يو بل دير حق لرو رسول الله صلى الله عليه وسلم تنجدي ده او ما تاستوي چه سكم تاريخ كلا سڑو گوري كنا سكم شپک سوا کالا در رسول صلی اللہ علیہ وسلم او در عیسیٰ علیہ السلام پا منز کی اگا فاصلہ تھا پا دی کہ اللہ یو بل نبی ندر آلے کرے او بیا پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی نبوت دروازہ بندہ شوئے تھا اگا آخری پیغمبر دے آخری نبی و رسول تھا ان تقولوا ما جاءنا من بشیر ولا نذیر چی ونوائی چی نو راغلے منگ تسوک زیر ورکون کے او نیر ورکون کے سوال ہو بیدہ قیسہ تاسو کولے چی را منگ تا خسوک رہا نگے اگر کدام دا گوی کمزوری خبر آوا اولی عیسیٰ علیہ السلام ندے راغلے وچی عیسیٰ علیہ السلام راغے بس دا پورا دیکھا نگے سبحان اللہ زمانگ دی امت تو گر دی نور امتو نتو گر یعنی دا دوی او دا رسول علیہ السلام پا منز کے سکم شپک سو وکال دی او دوی پا دی خپل دین کی سمر لوبی کری دی اسمانی کتابونے گڑ وڈ کری دی نور چید آگا کمی خبری وی آگای گڑی وڈی کری دی او زمان دی امت تو گو رہنی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا نا تک تقریبا سوار لسنیم سو وکال کی تقریبا یا سکم نو دوم روخ کی گی بیام الحمدللہ دی امت سر آگا دین روغ رمٹ پروت دی یو خو اللہ دی زموری اغسط دا خاص دوی ما دا چی دا امت غور امت تی پا امتونو کی یو وجه داد اس که سوک داوی چیر دا باز نام نهاد مولیان یا باز خلق پا دین کی دیسی مسئلی بینی چی اگر پا دین کی نیشتی نو دلتا خو منگم دا یهود و نصاراو پشان شو یهود و نصاراو پا دین کی دن زیادی خبری رویستی دی زمان دیم رویستی دی نو جواب داگی داده کچام پا دی دن کی سا خبر نوی راویستی دا نو پا غبان دی رد شوی دی اس یو سڑی نداوری دلی آگا چو دا مسئلہ دا استا تا دا پتنیشتی چی پا دی خبر بانی رد شوی دا خستا مسئلہ دا نور چی کل هم پا دی دن کی چا کمیزیاتی کڑی دی نو پا هر زمانه کی رب العالمین علماء پیدا کڑی دی چا اگا پا غبانی رد کڑی دی یعنی کسو کو اس منگ تا ہوئی گا نا چی زمان آغا دا اللہ خبری پکار دی چی کمی سرپاس سوار لسو کال مخ کی اللہ را لی گلی و مکی مدینی تا پا رسول اللہ سلم بانی نو منگو لدہ قرآن کریم ورکو چی دا اک خبری دی و اک شان دی پا دی کی یو ٹکے ٹکے کلیمن دی کی یو ٹکے نزیاد تے نکم دے نمخ کی شید نو رست شید تا دین اللہ دی سات لے بلا دیزی که دا علماء و فضیلت چی دا علماء و احسان او فضیلت منگیر نکو سید اللہ رب رزید خود دین حفاظت کرے اصل حفاظت کون که اللہ دے اسبابی داگی دا پارا اگا علماء دی یعنی دا ہر زمانی علماء دا تیرشو زمانی دا علماء دین آگستے دے پسند سرا بے منگ تر رسولے دے بیا با مخ کی رسی بیا با مخ کی رسی دیسی نو زمان استا کار منگ بخبر دنیا پسی مندی ہو نمان کار دا علیف نیا پورا اگا اکثر مسئلہ دنیا دا خدا دین منگ تا سنگ را رسیده لیده منگ پا شرنگوم نیو پوا ندی منگ جان خبر کرده نو دیس اشتی دا اللہ بندگان دیس اشتی سلی چا اللہ رب العزت اگوی پیدا کردی دی دا پاردی چا اللہ پیدا دی دین ساتا نو کی نو دلتا سکم شپک سوکال دی او دوی دوم رغٹی لو بی اکڑی دا اللہ پا کتاب کی تحریفو نو کرو دا عقیدی گڑی وڈی شوی شرک پا کرا گئے
عيسى عليه السلام ته د الله زوی وي، عيسى عليه السلام ته اله وي، د عيسى عليه السلام مور ته اله وي، جبريل عليه السلام ته اله وي. ګوره څومره جاخې پکې راغلي. او یو طرف ته الحمدلله زموږ د امت دی شتي، زموږ په امت کې هغه خلک چې هغه هم په کږه روان دي، خو ټول امت په کږه نه دی روان. یوه بل هغه څوک چې په کږه روان دي، نو دا نورو ته پته لري چې دا په کږه روان دي. نو د هغوی خبرې ته هغه نیغه باندې چې روان دي، هغوی د هغوی خبرې ته دین نه وایي. نو الله وایي دې سنه چې سبا له بیا تاسو وایي چې یاره موږ ته خو څوک راغلی نه و، یاره ورکوونکی او زیری ورکوونکی. نو ځکه مې در ولېږو دا رسول، فقد جاءكم بشير ونذير. نو یقینا درغی تاسو ته زیر درکونکی او یره درکونکی. والله على كل شيء قدير. او الله پارش باندې قدرت لرونکی دی. دلته ته ګوره یو ناشنا فایده ذکر کوم. الله وی درغی تاسو ته یره درکونکی زیر درکونکی. بیا وی الله په هر څه قادر دی. زړه که اسی سړی قرآن کې جوور سوچ کوي، د هغه دپاره دا خبره ده. سرسری چې اسی تلاوتونه کوي، هغه دې طرف ته سوچ نه ځي. ولې الله په دې خبره پسې دا خبره وکړه چې الله په هر څه قادر دی؟ نو جواب د هغې دا دی، دې دپاره والله اعلم وی درغی تاسو ته یره درکونکی او زیر درکونکی. او دا بل زموږ خبره کوله جوې په شپه چې الله رالیږي انبیا د دې دپاره چې زیره ورکي یره ورکي. زیره هغه چاته چې څوک د الله ومني، یره د هغه چا دپاره چې څوک نه مني. بیا وایي الله په هر څه قادر دی. مانه ده الله په هر څه قادر دی. نو قادر دی په دې باندې چې څوک یې ومني هغه له ثواب ورکوي، چې څوک یې ونه مني هغه له عذاب ورکوي. الله په دې قادر دی. یعنی اسې دا پیغمبر نه دی راغلی چې موږ داسې وو یره پیغمبر راغلی دی یره ورکولو دپاره او زیرې ورکولو دپاره او کیسه ختمه شوه. دا یره او زیرې اسې نه دی. په دې زیرې پسې وروسته ثوابونه دي او په دې یرې پسې اخوا عذابونه دي چې چا نه ده منلی. او الله په دې قادر دی چې عذاب ورکي یا ثواب ورکي. اوس د موسی علیه السلام خبره ذکر کوي د خپل قوم سره. او موسی علیه السلام په هغه انبیاو کې دی، موږ بار بار دا خبره ذکر کړې ده چې دا ډېره تذکره راغلې ده په قرآن کریم کې، ډېره تذکره. وجه د هغې یوه دا ده چې موسی علیه السلام ډېرې سختې تیرې کړې وې د الله دپاره، همدغه شان سختې رسول صلی الله علیه وسلم هم تیرې کړې. دې کې دا دپاره تسلي ده چې ستا یو بل ورور هم دا سختې تیرې کړې دي. بله مسله پکې داده چې بني اسرائیلو ته چې وګورې او د مکې مشرکانو ته وګورې، نو ډېر خویونه د دوی یو شان دي. نو ځکه الله ربالعزت د بني اسرائیلو ذکر ډېر کوي او هغو ته چې کوم پیغمبر رالېږلی شوی د موسی علیه السلام. ښه، اوس دلته د موسی علیه السلام خبره ولې ذکر کوي؟ نو جواب د هغې دا دی، الله وایي ما پیغمبر در ولېږو تاسو ته، خو دې یهودیان ومنو دا پیغمبر. تاسو دې کوي خې شکیان یې یهودیانو کې څه منلی نه دی منلی، نصارا ونه منو. نو اوس ورته الله وایي چې اے پیغمبر، دې کې یو قسمه تسلي ده چې ته په دې مه خفه کېږه چې دوی ستا خبره ولې ونه منله. دوی د موسی علیه السلام کوم ځای کې منلې ده. دا اوس چې دوی چغې وایي چې زمونږ یو پیغمبر موږ صرف منو چې موسی علیه السلام دی، یهودیانو موږ موسی علیه السلام په لار روان یو، دوی نه تپوس کوه تاسو خو دا هغه هم نه ده منلې. نو خبره پکې دا پرته ده چې اے پیغمبره، اے د الله رسوله، چې دوی د موسی علیه السلام نه ده منلې، نو که ستا ونه مني نو ته ولې خفګانونه کوي، ولې غمونه کوي؟ او که دوی ستا ګستاخي کوي نو دا څه اول پیر نه ده. دوی د موسی علیه السلام هم ګستاخیانې کړې دي. دوی که ستا د وجلو دپاره کوشش کوي نو دا ساولنۍ خبره نه ده. دوی پوخا ډېر پیغمبران الله وایي دوی وجلي دي. نو ځکه اوس د موسی علیه السلام یو مختصر قصه د بني اسرائیلو سره راوړي. ګوره د قرآن د رښتینوالي یو دلیل دا دی، یو فایده یې ده کې منځ کې چې یوه قصه یې هغه قرآن کې څو څو ځایونو کې راغلې ده. د موسی علیه السلام قصه قرآن کې څو څو ځایونو کې راغلې ده. په دې قصه کې ټکراو نه راځي.
دا دلیل لے بدے بانے چی دا رشتین خبری دا اللہ خبری تلی چی کلے دا انسان خبری کنے دا انسان نو دا انسان پا خبرو کے ٹکراو رازی دے میاش مخ کے خبر یو شان کری کال بعد بل شان کری چی کلے درو گوئی ہاں چی رشتین بیا خو سید خو چی درو گوئی بیا پاکے لازم قصت بدلی گرہ بدلی اس پا دی پورا قرآن کے سو سو زینو کی اللہ دا موسیٰ علیہ السلام و دا بنی اسرائیل قصہ کرے دا خو آغا قصہ کے ٹکراو نرازی دے ہو بلسا تکہ چی دا دا آغا رب خبری دی چی دا آغا نرشتی نے بل سوک نشتی وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِ او کل چیوی موسیٰ علیہ السلام اخبر قوم تا یا قوم اذکرو نعمت اللہ علیکم اے قوم زمان یاد کئی نعمت دا اللہ پتاسو نیجدی دا خبر ذکر شو اللہ منتم دا خبر ذکر کردی تا اگر امدی صورت کی آیتو چی شاہ تلارشی آیت وم نمبر آیت تے وم نمبر روا ملو کڑی ارشاہ تے دے سیدی نا وَذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ اللہ منتوی رایات کی نعمتون دا اللہ جی تاسولے در کری دیزی کی موسیٰ علیہ السلام تو گورا اگر قوم توی اذکرو نعمت اللہ علیکم التا ما تفصیل ذکر کرو چی دا نعمتون دا رایات دولو سا مطلب دے یو مختصری دا تیم یو دا نعمتون نسبت با اللہ تکی سینہ با نٹپے رٹپے نبا خپل زور رائے دے نبا جیداد نسب نا تعلیم نا خائص دا اس نا چلی گی چل اللہ دلنے در کئی کنا واللہ کا دمر تعلیمونو کی جیلی اسمان تبا گورا سی بیارا نبا یہور روپی کا دیوری دا بیارا تو ہوا نبا خائص کی گی نبا زور کی گی نبا نسبونو کی گی اچھے او نعمت اللہ دلنے در کئی نو در کئی دلنے اچھے اللہ دبانی بن کی واللہ کا طرح پیدا کی یہو دا دویم شکر ادا کرو نعمت نسبت اللہ تکا ہوئے سچی دی دا اللہ دی او بے پیدا کی شکر ادا کوا نا شکری بنا کی نو دیزی کہ موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل تاوی دا اللہ نعمتون را آیات کی او دا اللہ رب العزت گورا دیر لوی احسانات تی دا بنی اسرائیل سرا سور بقرہ کی دو زینو کہ اللہ دا خبر کریا بنی اسرائیل اذکرو نعمتی اللتی انعمتو علیکم اے بنی اسرائیل آگا نعمتون را آیات کی کم چی ماتا سولہ در کری تھی او پا دی امتونو کی زمان دی امتنا علاوہ پا دی تیرشو طول امتونو کی دی طول نمشہور امت دا دی بنی اسرائیل دوی ذکرم دیر دی دوی وخم دیرو دوی زمانم دیروا دوی سر اللہ احساناتم دیر کری دی پا دوی کی بشمار انبیاء لگلی دی دی طول نزیاد انبیاء چی اللہ یا امت لگلی دی ناغ بنی اسرائیل دی نزکو تا موسیٰ علیہ السلام ہوئی چی نعمتون دا اللہ رایت کی دا اللہ بندگان اگر دا سر سکے او تاسو سکے ہوئی دا زمان دا پارم دا درس و نصیحت تا اللہ منگ سر سکے او منگ سکے سہر ما خام منگ دا اللہ پا نعمتونو کی ڈوب پراتی او منگ دا اگر دا پار او لس منٹ عبادت تیشو کوئی او کچر تا اگر عبادتو کنو اگم زباتورا زباتولا کم منگ جگٹ تورا واہلی او ما اتا دا اللہ پا نعمتونو کی ڈوب پراتی نو گوری دا اللہ احساناتو تا گوری سورة الرحمن کی اللہ سوئی هل جزاء الاحسان الا الاحسان دا خوب بدل سدا خکول چی تاسر او مخلوق خو کی سکے خلو علماء تے سبکے کدرون سڑے دیندار سڑے او قیمتی سڑے نو تب دا خوب بدل کی خکے ویچی دا خد سر دی خالق کڑی دی دی اللہ دا سر کڑی تا وہ بدل کی سکے تا وہ نافرمانی کے ویس گو رب باز نعمتو نو ترہ یادی اذ جعل فیکم انبیاء و جعلکم ملوکا کلچی پیدائی کرل پتا سکے پیغمبران اوی گرز ولی باچاہان تاسو کیو اللہ سمرا پیغمبران را لے گلی تھی سبحان اللہ دا صرف بنی اسرائیلو کی دا خاصیتو دا احسان اللہ دا غوی سر کردے چی سنگ با پیغمبر مڑشو بل برا گلے چی یو نبی بلار
بل برال بل نبی بلال بل برال یعنی اللہ بغیر د نبی نه دوی نه دی پرې خوتی بیا زموږ په امت کې اگر کې روایت کې دا خبر راغلی ده سند بار کې خبرې شتي روایت کې دا خبر راځي چې د دې امت دی علما ول الله ولې دومره اوچت مقام ورکړی دی ځکه چې دوی هغه کار راټینګ کړی دی کوم کار چې د بنی اسرائیل و انبیا و راټینګ کړی و زموږ خو یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې امت ته راغلی دی هغه نه بد بیا راغلی نو هغه کار څوک کوي هغه د علما کوي کوم کار چې د بنی اسرائیل و انبیا و کو هغه د دې کار علما کوي الا دا چې انبیا نه دي نبوت ورسره نشتی خو په نبوت کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته سمیلو شوی دی هغه د خلکو ته رسې نو ذکر دی امت علما ول الله اوچت مقام ورکړی دی چې دوی وخت په وخت خلکو ته د الله دین بیانوي او دا خبره یاده کې ګوره بني اسرائیلو ته الله ولې وخت په وخت انبیا لیږل د دې لپاره چې د دوی نه دا دین هیر نشي نو یاده کوي دا مسله که چرته علماو د دین بیان پرېښودو یا موږ د دین بیان اورېده پرېښودو دا دین به زموږ نه هېر شوی دا خو واضحه خبره ده لکه اوس موږ چې کومه پیړۍ کې یو او الله دې نه کړي موږ مثال کې دین هسې مثال درکړو موږ دین اورېده پرېښودو ډېرې مسلې زموږ نه څه شوې پاتې شوې را روانه چې کومه پیړۍ ده په موږ پسې هغه خو به زموږ نه زده کړه کوي که نه دا هغوی نه بیا د دې نه زیاتې مسلې پاتې شوې بله بله رو رو دین لاړ ختم شو نو ځکه یو کردار د علماو دی دویم کردار د عوامو دی د علماو کردار دی دین بیانول سوچه دین هسې ډکوسلې نه او د عوامو کار دی د الله هغه سوچه دین اورېده او په هغې عمل کول الله به دا دین په موږ کې څه شي تا به پاتې شي او که داسې نه وي نو ورو ورو به دا دین زموږ نه ختمیږي او داسې به کیږي داسې به کیږي ولې به کیږي ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي وایي قیامت ته نږدې به داسې وخت راشي چې په دې خلکو کې به دینداره کس هغوی چې هغه ته دا کلمه یاد لا اله الا الله بس دا به پکې دینداره وي نو دا دلیل دی په دې باندې چې داسې به کیږي د دې خلکو نه به دا دین ورو ورو دا به ورکیږي دا به ختمیږي نو بیا به دیندار هغه پاتې شي چې هغه ته دا کلمه یاده لا اله الا الله دویم احسان الله دوی سره دا کړی وجعلکم ملوکا دوی بادشاهان ګرځولي د ټولو نه لویه بادشاهي چې یو امت کړی ده په دنیا باندې که نه اوږده بادشاهي هغه د بني اسرائیلو کړی ده یو بله خبره هم یاده کوي د دوی د انبیا چې کوم وو چې کومو ته الله پیغمبري ورکړې وه هغه اکثر بادشاهیان به مو نو الله نبوت هم ورکړی دی او بادشاهي ولم ورکړی دی نو دا احسانات دي بعضو علماو داسې ویلي دي عبدالله ابن عباس ووي وي د دې مطلب دا دی چې تاسو یې ګرځولي بادشاهان وایي وګوره هر کس سره خادم شتي ښځه یې ولا ورکړې ده کور یې ولا ورکړی دی نو دا خبره مې دې دپاره ذکر کړه او دیسی قول دی امام حسن بصری نم نقل دی چی ابوی باچا چا تا وی چی کوری خزی او خادمی بدا باچا دی او دا بنی اسرائیل تا اللہ هر یو کس لور کردو فایده زمان دا پار دا دا اسی که دا باچایی نو من که سمر خلق باچایی انتی او من خوچ گیلی شکوی شروع که زمان که بریک نلگی با گیلی شکوی بس یو به غوټی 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 ژوند او تباه او برباد شو لاړو ختم شو زمونږ څه پاتې شو زمونږ بلډ پریشر به ورته ولګي د غمونو د لاسه شوګر به ورته ولګي د غمونو د لاسه ګردې به کار پوري غمونو د لاسه اچھا ته معلوماتو کې د ده خپل کور شتي او څه جدا مسله ده چې کوري صدور کمرې ده او د ارمان د سو دی د شلو دی هغه جدا مسله خو کوري شتي ښځې شتي د دغه ښځینې بچي شتي کشران شتي خدمتونه کوي سحر ماښام دته د درې عزت میلاویږي دته خو بادشاه دی او هغه حدیث امام ترمذي راوړی دی رسول وسلم وایي من اصبح منکم معافا فی جسده دې ته غوږ کې دی په تاسو کې یو سړی سحر کې داسې حال کې چې د بدن روغ وي
او سوچ کوئی چې دا من کې چا چا سره دي تاسو کې وسړې سحر کې په دې حال کې چې بدني روغي امنن فی سربه او امن او امان یوتا عنده قوت یومه او د دې سره د غورزی خوراکي د شو دیو کال موږ سره خدای شي پروت چې موږ د کلونو سوچ کو بینک بیلنس نن سبا د بچ یو بل سره ملوشي بیلنس دې زیات کړی که کم کړی دی اوس دا ګپ خلک لګي یو بل سره د ورځو نه قصه اوړېدلې ده د میاشتو نه مه اوړېدلې د کلونو نه اوړېدلې ده د زامنو نه نوسو کړوسو ته اوړېدلې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم که چا سره دا درې نعمتونه وي کنه فکأنما حیزت له الدنیا بحذافیرها لکه رب العالمین چې د دنیا داسې ده ته راټوله کړي او د ده په جولۍ کې ور اچولي کم یو په تاسو کې غریب دی چا سره دا نعمتونه نشتي کور دلته نه دی ذکر ګورئ درې چته کور او دوه چته کور موټر پکې نه دی ذکر بدن روغ دی امن دی د ورځې خوراک دی دل الله هر څه ورکړي او نن سبا خو داسې حالات دي چې د سړي زړه م نه کېږي چا نه تپوس کړي چې حالات څنګه دي ځکه چې شروع کوي او ته جوس به چېرته بجړای شي راوبوړېږي یو نیم بره ته دومره پریادو کېږي ته که بلې جیب کې ما سره ماتې وایي چې ما ولې ورکړی نو د هغې د لاسه دي چې د تپوس ته هم د سړي ډډه دي چې په اسانه نه لګي چې یاره که اوس د تپوس کړم چې حالات څه دي د ټوله هسټري روالي راپسې ناشکري موږ کې ډېره زیاته ده بیا خصوصا زموږ دا قوم نه ده پښتانه خفه کېږو به نه د دوی په خوله باندې د شکر ټکی دا ډېر کم دی بس زموږ سوچ دا دی چې دنیا خو پلاني او علاني وخوړه او زه پاتې شو دې ته نه ګورو چې زه څنګه وګوره الحمدلله الله بدن روغ را کړی دغه ورځې نه د میاشتو میاشتو خوراک الله را کړی پروت دی بچی الله را کړی دی ښځه شتي کور شتي چې دومره کور چې ستا په سر سوری دی بس دې نور تر الله نه څه غواړي او د ټول نه اوچت نعمت دا دیني چې در نصیب کړی دی نو د عبدالله بن عباس رضی الله عنهما د قول مطابق باچا چا ته ویلی کېږي چې کوري ښځې خادمي کیدی چې د ده په شان چې کمی چې ودونه نه کړي هغه وایي چې لا موږ باچایي ته نه یو اوړېدلي وا به وړي په مستقبل کې باچایي ته د الله نه امید ساتي رب العالمین ګوره زموږ سره هغه معامله کوي چې څنګه اوس موږ د هغه نه امیدونه ساتو که په الله نه دې ښه امید ساتو ښه ګمان دې کو یو تعالی درکوي که بدګمان وي په الله باندې نو بیا به در سره اکشان چل کوي څه چې ستا په ګمان دي نو بني اسرائیلو له الله باچایي ورکړې وه یا باچایي د ځمکې دا علم الله ورکړې وه یا دغه باچایي چې د هر یو کس ښځه وه خادم یې وو او کور یې وو وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين او درکړی دي تاسو ته هغه څه چې نه دي ورکړي هیڅ یو تن ته د مخلوقاتونه دې ځای کې د علماو د مفسرینو دوه خبرې دي یوه وی مطلب دا دی چې تاسو له درکړی دي هغه څه چې نه دي ورکړي یو تن د مخلوقاتو ته ستاسو د زمانې نه نو دلته مراد کومه زمانه ده زموږ زمانه بنی اسرائیل زمان یعنی هغه وخت کې دا ګوره خلک دي ځکه چې زموږ د دې امت په باره کې الله وایي کنتم خیر امه تاسو غوره امت یې په امتونو کې نو که چېرته وي د دې دا مطلب والو چې تاسو له الله هغه څه درکړي دي چې په دنیا کې یې چاله نه دي ورکړي نو بیا خو دوی د دې امت نه هم غوره شو او هلته الله وایي چې دا امت تر ټولو نه غوره دی الله وایي کنتم خیر امه وکذلک جعلناکم امه وسطا دې کې یو بل قول دی هم دې زړه ته ډېر پرېوځي چې مطلب تی دا دی چې الله رب العزت تاسو له هغه څه درکړي دي چې هیڅ چاله نه دي ورکړي په یو زمانه کې هم نه دي ورکړي که هغه دا زمانه ده که هغه د بني اسرائیلو ده که هغه د هغوی نه شاته ده که هغه هر څوک دي نو بیا توجیه داسې کوي ګوره الله رب العزت هغوی له هغه څه ورکړي چې هغه پرشته بل امت له نه دي ورکړي په یو زمانه کې هم او هغه داسې من نو سلوا
منو سلوى الله كم امت له ورکړي یو لم نو کبني سلوى ورکړي په ميدان تیه کې چې پغوي باندې دا سورې چیرې دی وریزي وګرځولې د الله رب دې دغوي له ورکړي بل چاله کوي نه ورکړي د فرعون تباکول او دوی له نجات ورکول بني اسرائيل له سره د موسی عليه السلام هغه معجزې ته وګوره دا الله بل چاله نه ورکړي او دا احسان خو بل چا نه دی کړی نو دواړه خبرې د علماو په خپل خپل ځای برابر دي که چېرته دا کارونه تی مراد واغستی شي نو بیا خو د ټولې زمانې خلک تی مراد دي چې ټوله زمانه کې په ټوله دنیا کې داسې خلک نه دي راغلي چې هغوی له الله داسې څه ورکړي څنګه چې بني اسرائیل له ورکړي او که نه غوروالی تی مراد د امت نو بیا د دې نه مطلب مراد دغه زمانې خلک په هغه زمانه کې هغوی غوره وو د ټولو نه خو نور چې عامې زمانې والي نو بیا غوره امت کم یو دی هغه بیا دا امت ته کوم کې چې موږ یو ولله الحمد يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة اي قوم زما ورننا وزيز مكباكتا التي كتب الله لكم أغز مكتش لكل دالاستا سدبارا ولا ترتدوا على أدباركم أو مولي بشاقان اخبلوا فتنقلبوا خاسرين نواپس بشيتا وانيان ها ورنه وزي دي پاکي زمكي تا مشهور قول التدائي چه پاکي زمكي مراد اغا بيت المقدس تي يا بيت المقدس اصل كي دا بني اسرائيل زمكا دا بني اسرائيل زمكا وا دغه وخت کوم وخت چې موسی علیه السلام دا خبره کوله د دوی پلار چې د بنی اسرائیل مشر نیکه اسرائیل اسرائیل څوک دی یعقوب علیه السلام نو یعقوب علیه السلام کوم دغه بیت المقدس کې اوسېدو کنه او دغه زامن بیا چې په یوسف علیه السلام پسې بتلو نو چیرته بتلو مصر ته بتلو بیا چې کله یوسف علیه السلام په هغوی پوه شو او هغوی پرې پوه شو نو دوی را وغوښتو د شام د ځمکې نه د بیت المقدس د ځمکې نه دوی را وغوښتو ما سره دلته اوسېږي او دوی هلته آباد شو نو دلته ورته اوس موسی علیه السلام وایي چې ورننوځئ دغې ځمکې ته چې دا ستاسو له نیکه ځمکه وه او کله چې دوی د دغه ځای نه ووتو نو په دې باندې عمالقه رالو په دې ځمکه باندې عمالقه دا یو قوم و دیسی ویلے کی گی چی دا دا عادیانو عادیان چکم پوخای و قوم تیر شو اللہ تبا کرو دا گوی دا ترونو زامنو دیر تکڑ خلقو دنگ دنگ بدننو دوی دا بیت المقدس نیولیو قبضہ کرو دی تا بے سکن پری خود نو موسیٰ علیہ السلام دوی تا ہوئی لارشی بیت المقدس تا ورننو زی او دا دی عمال قون خالی کی او پاک از مکر چې پاک ځمکه ده ستاسو نیکه دلته پاتې شوی دی مشران دلته پاتې شوي دي ورننوځئ جهاد وکئ د الله نوم والی ورشئ او دا کله دا واقع راغله کله چې دوی په دریاب باندې پورې وتو فرعون تبا شو فرعونیان او دوی په دریاب باندې پورې وتو نو لاړو چې کله دغه ځمکې ته نږدې شو چې دلته ورته الله پاک ځمکه ویلې ده نو موسی علیه السلام دوی ته وي ورننوځئ اوس دې چې ګوره د دوی ګستاخی ذکر کیږي اصل کې تسلی ده چې اے پیغمبره دوی د موسی علیه السلام نه ومنلې نو ستا به څه ومني هغه ورته وي ورننوځئ دې پاکې ځمکې ته التي کتب الله لکم هغه چې الله ستاسو دپاره لیکلې ده څنګه یې لیکلې ده ستاسو دپاره یعنی د دوی چې کوم نیکو بنی اسرائیل چې کوم نیکو اسرائیل یعقوب علیه السلام هغه دوی ته دا ویلي وو چې تاسو به دې ځمکې ته راواپس کیږئ او دا به ستاسو وي او لازم بدل ته راځئ نو هغه خبره ورته رایاده کړه چې دا خو الله ستاسو لپاره لیکلې ده ولا ترتدوا علی ادبارکم او د جهاد نه به تیښته نه کوئ دا مطلب دی چې مه اوړئ په شاګانو خپلو یعنی تختی بنا فتنقلبو خاسرین نو واپس بشی تاوانیان اوز دوی دی عذر تا گوره ها
قالوا يا غوي بني اسرائيل وي يا موسى اي موسى ان فيها قوما جبارين يقينا بديك قوم زور ورده ديك خدير زور ورخلكوسي دي سرازي باز تفسيرونو كي او تاريخونو كي جي دوية وسو كسان ولي قل پت تقريبا لس كساني ولي قل كم وزيات ويتاسو لارشي جاسوسيو كي معلوماتو كي دن حالات سدي كدا خلق دي سي چه قابو كي منگ راوسته شو بيا بورزو جي ادونا وكو خو كا زمان دا قابونا بحاري بيا خو گرانا اچه ورلو دن دا عمالقه وريدو او دا عمالقه دا دوی پا باره كي اسرائیلی قصه دومر مشهوری دی چه اکثر منگلتی دی از اون پا ملکونو که بیانی وی پا دوی که یو کسو داغنو مو بعضو کتابونو که دا قصه راجی بیسنه دادا چه داغنو مو عوج ابن عنق از امان ملکو تا هیچ کابتر وی قصه موریدی لی کنی دی وی دی دے دا آدم علیہ السلام نوسیو دا لور زویو اوی دا دا اگدوالے چی دے اگدوالے اگد دری زرا دری سوا دری دیرش گزاو دا اگدوالے دری زرا دری سوا دری دیرش گزاو امام ابن کثیر رحمه اللہ تفسیر کی جکر دا قصہ ذکر کی گئے یہ روی دا قصہ چی سڑے بیانی سڑی لہایا ورزی چی دا زی سکڑی وڑی ہوئے زکر چی ویوگو ردہ خود صحیح خبر خلاف تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام چی اللہ رب العزت کل پیدا کو نو آگش پیتا سنگلے ہو آدم علیہ السلام او بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ثم لم يزل الخلق ينقص حتى الان او دا آغین خلق پا کتر روان دی دا خو منگم لی دلی دی چی مشرانو بس شاعت اللہ رشد اگوی باڑیانی دنگی وی او خلق رو رو کمزوری کی نو دے بیاد آدم علیہ السلام نم دنگ دے اول تا خو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی خلق را کمی گی نو دے خو دری سوا دری زر دری سوا دری دیرش گزاو ذکر عباس اسی ذکر کے وی دے چکلے دا توفان ناگے دا نوح علیہ السلام پہ دے قوم بانے وی دے بکی بچے ہو یو خدا یعنی دا قرآن خلاف تی اللہ وی ما طول خلق تبا کڑیو صرف کشتے والا بچے ہو نو دے بکی کمزی کی گرزی ایچ کائے پر نو وی دبا دے دمر دنگو چی دبا پہ دے سیلاب کی بلی توفان پہ دے ابو کی دا سیلا سوال مہے بیتی روی سو او بے دے نور تلگوینو جو آگا بے سور را سور کو بے اوپر او سو کوئی دا اڈو کی او سن پراتلی دا پندے اڈو کی او پاوی کی چی دے پھولو نے جوڑ کڑی دی گاڑی بکی زی رہی زی زمانگا والد سے باللہ دی دا آگا پا قبر مانی رحمتون و باران رہو رہی آگا قصہ کولو وی یو پیر کیلی کی وی منگا جماعت کی نا سنو یو کس قصہ شورو کڑا بیانی کاؤ آل تا خوشی چا بیانو کو آل تا خوشی خارے نا پرسان دے کہ دینوں بیانی چار سو کی بیان کی کہ سیاست تیو جی چاہو کڑو یا چی سکے کوا دورزی پنزوس مذہب کو بدلوا تا تسوک سنوی وی آگر قیسہ اکڑا چی ایچ کارپر چی دے دے مانی اسو درے سو سل گزا اصل گزا ویلے دا آگر بگیرا لگا گزارہ کری دا وی چی دا ایچ کائی پوری سل گزو اوی سل گز دا دا امساوا نا یو کسو موسیٰ علیہ السلام یادو عفوان موسیٰ علیہ السلام یادو دروغو دا قصر سلی نگڑا وڑا کی اغم دا قصیوی لی دری زرا دری سوا دری دیرش گزو نوی موسیٰ علیہ السلام سل گزو او سل گز دا موسیٰ علیہ السلام امساوا او سل گزے ٹوب ہو نو دا ایچ کا پھر پڑکے ہو قصے دی سوا مانا بزر بکی لگڑ وڑ شو مہو لگے جس در دروگو قصے دا رسلی نگڑ وڑکی
سل گز موساو علیه السلام سل گز امساو سل گز توپ وسوشو دریس و گز کی اگر دیج کافر ایلا پڑکے ہو نو دا بیادا که کس دی حساب بارکی صحیح لگیا دی لکم حساب چی ما ذکر کو دریس را دریس و دری درش گزا نو یعنی دریس را او دری درش گزی گز کی دا اگر پندی رات لا نو دی جماعتی او کس داوی چی دا خو زنمانم عام سر دا زنمانو خلق جو دی جماعت تا مرا پاسی دو الگا پلانی اوی بی ادبا بیان روان دو توی چیزی نمانم چی چلی جی تی نمانی تا مولای گورا که منگ لگ عقل استعمال کو خبری تا سوچو کو منگو پا خبر پوشو زکر زدی کسان تا هم چی دا قصه پریدی سو ویو تالا اللہ عقل در کرده تا پویگی چی دا مقامک سڑه سب بیانی نوی بیا بازو بکیوی چی سی چل دی آخر تی ولی نمانی وی آگوی چیزا پا نور قصه نپویگم خود چی سل گز موساو سل گز امساو نو دا امساو آگر سر سر نیولا گرزی دلو امساو خلق دا سینی سر نیسی یه دا خیط یه نام سر نیسی دا ما تاوی دا دین دا روخ کاری دا اوز دا اقل کم زی دلو آگر تو گره اصلا مولا نده چینا مسلاو تا معلومه و سو چی دیتا لار چی سل گز موسا علیہ السلام دا سل گز امسا دا نو بیا خود دا امسا دیسی گرزا والا او امسا خود سوک دیسی ننیسی امسا خود چیتا کتا نیولی نو سڑے پی دیسی راتینگ و یا خلکون بازو بکیو جانا دستا دا خبرم بدنه گر دا بود دا سوچ نو تلی لاری که دا امیر سبنا تا پوسو کی جا غریب زان لاسی لگیا و قصه کوری امیر سب دا قصه اگو یارا منگ تیم نور نیو خبر خو منگ وری دلی نو دا دروغ و قصه دی توری دا توری دروغ و قصه دی ها دا یقینی خبر دا چی عمالقا دا او دیر غٹ کوگو گر گر با دنونه او دیسی لگه دستنی او دا کجور و دا ونی دستی دستی با دنونه او دا دوی نو دوی او سو کسان ولی گل چی ننداره او که چی ننداره او کردالو قصه او تا بیان کردن دوی موسیٰ علیہ السلام تاوی این فیها قوم جبارین پایی که خودی زورور خلق اسی و اینا لن ندخولها او یقینا هچری منگ نورن نوزودی کلی تا سپا انکاریو کن در سر ننوزو ها پا یو حال ور ننوزو حتی یخرجو منها تردی چوزی دوی ددی کلینا فا این یخرجو منها نکچرتووتو دوی ددی زینا فا اینا داخلون نیقینا منگ با داخلی دن کیو بیا خو بلازم ورنه نوځي یی دوی مطلب دا دی چې علاقه موږ ته صفا کوي او موږ به ښه په ارام خو که دا پکې چې جهاد دی او سخته ده او وینه تویول دي نو بیا ورته موږ نه یو تیار په دې کې یو دوه کسان وو چې داسې ذکر کېږي تفسیرونو کې چې د یو نوم و یوشع بن نون علیه السلام دل اللہ ورس تا پیغمبری مور کرده او دی دا موسیٰ علیہ السلام خادمو کم قصه که اسر دیر آگلی دی دا موسیٰ و دا خضر علیه السلام با قصه که اگر خادم چی محیزان سر راگسته و اگر دالکو یو شعب النون نو دی ولالو یو بلو دا غنمو کالب ابن یوحنا یا ابن یوفنا دا دیر دیندار کسانو او دا اللہ نیریدو اللوی قال رجلان اوید وسلو من الذین یخافون داغ کسانونا چیری دل دلانا دو کسانو بگی دا خبرو کرده چا گو یریدو دا چانا دلانا یا دیسی ترجمه ام سیدہ دو کسانو دا خبرو کرده پا آغا چاکی چا گو یریدل یریدل سوک بنی اسرائیل یعنی پا دی یریدن کو که دو کسانو دا خبر اوکڑا دیسیم سیدہ دا بل شروم سید اللہ وی انعم اللہ علیہما چی انعام کڑے واللہ پا گدوانو باندی
بعض علماوي انعام نو مراد دلته نبوت ته چې الله به ورسته دي دوانو له نبوت ورکړه یا الله به انعام کړو د دینداری چې هغوی به د ټولو کې دیندار وو یا چې الله به انعام کړو د بادرۍ په دې ټولو کې دغه دوه بادر وو دا خبره یاده کړي زړورتیا په خپل ځي کې یو خو هغه زړورتیا ده لکه اوس دغه ته وګوره دا خروم ښه زورور دی که نه دی خو چې څه شي له ورغی نو د دغه زور څوک صفت نه کوي لکه چې داسې زور شو زړورتیا او زور په مناسب ځي کې مزه کوي لکه اوس ګوره یو سړی دی راغی تا نه خپل حق غواړي حق یې دی غواړي او تا سره خبرې ګرمې کړې ته راولګېدې هغه سړی دي وو مړ دي کو هر څه چې دي وکړو خلکو یې سم زړور سړی دی بهادر سړی دی موږ وایو دا زړورتیا ای زړورتیا نه ده نه دا شریعت غواړي نه روغ فطرت واره د دې زړورتیا صفت کوي ځکه چې دا په خپل ځي کې نه وه د هغه سړي خبره برابر وه خو خپل حق وغوښت نو زړورتیا په خپل ځي کې او بادري دا د الله نعمت دی چې چاله ورکي بزدلي دا بد صفت دی چې بچا کی بزدله انسان بزدله انسان نه دینداری برابر کولی شي نه دنیاداری برابر کولی شي نو په دې دواړو باندې الله دا ټول احسانات کړي دوی ته نبوت هم میلاو شوی دی دوی دیندار هم او دوی بادران اوس دې دوو څه ووایې ادخلوا عليهم الباب ورننوځئ په دوی باندې دروازې ته ګوره وایي دا خبرې پرېږدئ دا د بزدلۍ ده چې دا زړور دي او دا تکړه دي او دا دنګ دي او دا دیسي دي او دا دغه دي د علاقې د کلي چې کومه غټه دروازه ده په هغې ورننوځئ د الله نوم والی ورننوځئ تاسو خو یو پیر شروع کوي که نه نو تاسو خو لا ورغلي نه یې دروازې ته مخامخ شوي لا نه یې او د دې ځینې هم قیصې شروع کړې او سلم وبیلله چې یاره دا خو زورور قوم دی او دا خو دا دي او دا دغه دي یو پیر خو ورننوځئ که نه فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ فَإِنَّكُمْ غَالِبُونَ نو کله چې ورننوتئ تاسو دغه کلي ته نو یقینا تاسو به زورور یئ ولې دا خبره وکړه چې یقینا ظاهره کې خو هغوی دوی نه تکړه دي موسی علیه السلام ورسره دی یوه خبره بله د الله مرسته به تاسو سره وي ځکه تاسو د الله دپاره ورننوځئ نو چې تاسو د الله دپاره ورننوځئ موسی علیه السلام د سره دی یو پیر ورننوځئ بیا تاسو زورور یئ خو تاسو خو ورننوځئ که نه د بدر په میدان کې کافران ډېر وو که مسلمانان کافران احد په میدان کې کافران ډېر وو الله ملائک رالیږلي وو که نه وو رالیږلي مسلمانانو شروع کړه مخکې مرسته چا وکړه الله نو دې ځای کې دا دوه کسان هم دوی ته وایي وایي تاسو خو یو پیر بسم الله ووایئ که نه بیا تاسو زورور یې نو ځکه ورته ګوره څه ووایي وعلى الله فتوکلوا او خاص په الله باندې بس وسپارئ ځانونه ان کنتم مؤمنین که چېرته یئ تاسو ایمان لرونکي الله باندې ځان وسپارئ تاسو خپل کوششو کوي محنتو کوي نور خبر الله ته وسپارئ رب العالمین به ستاسو حفاظت کوي دا په کې دې دوو کسانو دا خبره وکړه قالوا یا وی زړه ته داسې راځي که موږ دا خبرې نه وای اورېدلې د الله ده یا چاته چې یاد دي هغه ته دا راځي چاته چې یاد دي نه دي هغه لا اوس هم په دې پوه نه دی چې مخکې څه ویلی شوي خو چې چاته یاد دي په دې چې الله رالیږلي دي که الله موږ ته دا خبره نه وای ذکر کړی نو زموږ زړه ته دا راتله چې کیدی شي د دې ناشنا خبرو نه بعد په هغوی کې ایماني غیرت کم شوی بوی راوچت شوی بوی ځکه چې څومره ښایسته خبرې ورته وشو نه نه الله وی قالو وی هغوی یا موسی ای موسی انا لن ندخلها ابدا یقینا من
هچری نور ننوزو دیز مکتا هیس کلا هچری هم ننوزو دی کلیت اس کلم منگ نورزو ما دامو فیها ترسو چی میشی دغ خلق پا دی کی چی سو پوری دا زور ور خلق پا دی خار کی اسی گی منگ نتم دا مکو چی منگ ور ننوزو دومره گستاخان دومره نافرمانه اصل کی تسلی رسول الله صلی الله علیه و سلم چې دوی موسی علیه السلام ته دی سویل دی نو ستا به سو منی نبی ډیره به دې وکړه فذهب انت وربک فقاتلا نو لاړ شه ته او رب ستا نو جنگ کوي دواړه انا هاهنا قاعدون یقینا من بدل تناسیو د تلاړ شو ستاره بلاړ شي جهادونه کوي من به انتظار کو ها بعض علما ویلي چې د ربنا مراد دلته الله نه دی بعض دي سی ویلي وی ربنا مراد مشرور دی چې دستا مشر رب مشر ته وي بار به کی نو یو دا توجیه پکې شته خو بیا هم بیا ادبی ده موسى عليه السلام او هارون عليه السلام انبياء دي او دوان رونه دي مشر بكي هارون عليه السلام دي نو يدوي وتوي چه تل عرش استادا مشر رور دوان عرش جهادونا كوي من بانتظار كو دام گستاخي دوري دا گستاخي نرا او كربنا مراد الله شي نو دا لوي گستاخي دا چه تا او ستا رب كم رب چه تا تويلي دي چه دي زمكي تورنا نوزي تا او دا غرب لاړ شي ځان له جنگونه کوي موږ بدلته انتظار کوو دا جواب د بنی اسرائیلو دا هغه بنی اسرائیلو چې الله رب العزت په دومره لوی احسان کړو چې د فرعون د ظلم نه بچ کړو پرون دوی چې چغاری والی او موسی علیه السلام ته پر یادونه کول سوره اعراف کې ذکر دي چې موږ د فرعون ظلمونو دیسی کړو او موږ یې دیسی کړو او موږ یې دیسی کړو ته چې کله راغلې مسلې خډیرې شوې دي اغه ته صبر کوي صبر کوي الله به ورز راوري اغه ورز الله را وسته او فرعون دي سینه له تبا کړه چې پټ پنا څنګه تبا کړه ښکارا دوی ولیدو او بو د پاسه ټو فرعون یې پراته د خوب بدل کې دوی وسدا کوي ګوره وی ته لاړ شو ستاره رب لاړ شي جنگونه کوي موږ بدلته نه شو او یو جواب د رسول الله صلی الله علیه وسلم د د بدر په ورځ چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د جهاد لپاره ووت اصل کې هوته د ابو سفیان د قافلې لپاره سیرت کې تاریخ کې ذکر دی نو بیا چې کله مشرکان د مکې خبر شو ابو جهل لري نو هغوی د هغه ځینه یو جنګي لښکر راولېږ نو هغه خبره بل طرف ته بیا واوړېده کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم روان شو کنه او ته پته ولګېد چې اوس خبره د جنگ ده د جهاد ده نو هغه په دې مهاجرینو باندې خو مطمئنو خو دا خبره ښه یقیني کوله په باره د انصارو کې چې کوم مدینې والو وجه دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د انصارو سره ډېر وخت نه و شوی او مکې والو خو یې پیژندل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی اشیرو علی ایها المسلمون مسلمانانو سم خیال لے رسول الله صلی الله علیه وسلم غوخته چی دا انصار سووی چی ما تا پتو لگی چی دوی سال کی تی نو پا دیکی دا غب پاسی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اللہ اکبر او خبری اکڑی دیر مزیدار یا رسول اللہ من قربانی تا تیاری و من دیر تیاری دیر خواگی خبری اکڑی کی راست رسول الله صلی الله علیه وسلم مراد هغه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر پیجر یا کوسه د هجرت په لار کې بلګره راغله بیا وی سم مشوره بیا په دې مهاجرینو کې بل کس پاسې بیا بل بیا بل او رسول الله صلی الله علیه وسلم بار بار دی نو دی کې سعد ابن معاذ رضی الله عنه پوښ چا په انصارو کې وی یا رسول الله من ته کیسه اشاره کی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به پوښ ممتاز یا دوم یا رسول الله لنډه خبره کومه که موږ ځان سره بوځي کنه یو دریاب ته گزاری موږ به هغه دریاب ته وردانګو او که سبا الله موږ د دشمن سره مخامخ کړو کنه
نو تاسو او استاسو دا ملګری او ټول به ویني چې موږ څومره قرباني ورکولی شو او څومره نشو. یا رسول الله دا جنگونه موږ پیژنې او موږ دا جنگونه پیژنو. یا رسول الله وایي موږ تاسو سره بیعت کړی دی، موږ تاسو سره بیعت په مرګ باندې کړی دی. یا رسول الله وایي دغه زموږ مدینه دا زموږ علاقه ده، دغه زموږ کورونه دي، دغه زموږ بچی دي، دغه زموږ باغونه دي، چې څه پکې ستا خوښ وي هغه ستا، څه چې ستا بدي شي هغه پاتې، دا هر څه تاسو نه قربان دي. وي رسول الله صلی الله علیه وسلم سم خوشحاله شو، دا مخ یې وپړقېدو د خوشحالۍ. په دې کې بیا مقداد رضی الله عنه پاڅېد، الله اکبر، هغه وایي یا رسول الله زه یو خبره وکړم. مقداد هم د مدینې دی کنه. وایي وکړه. ولا نقول كما قالت بنو إسرائيل لموسى فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. من قول هذا بني إسرائيل وبشان تاتا نشوه لك سنجي أقول موسى عليه السلام تقولي جتزا وستعرب زو جيادون كوي من بدا ويا رسول الله تاسوتا ستاسو خي تربتا ستاسو قس تربتا ستاسو نمخيتا ستاسو نشاتا هرزي كي چمون دين ومن بمومي من بدا دالة دبار لكي سي بخاري كده روايت ده رسول الله صلى الله عليه وسلم ده مخوي وبرق كده ده خوش عليه. قال وي موسى عليه السلام دي خبر دير خبكو ربي إني لا أملك إلا نفسي وأخي. اي رب زما يقينا زي اختيار نلرم مگر ده خبل زان و درور خبل، يعني زما وس وچارسي برور و بزان نور خزما بوس نرسي. فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. نجدير ولا بمن زمنك او بمن ز قومنا فرمانك. جدي مطلب فيصله، يعني يا الله يفيصلوك. قالوا يلا فانها محرمه عليهم أربعين سنه. بس يقينا داز مكبن دكريش وبدوي باندي سلويخ كالا. يتيهون في الأرض چه حيران گڑ وڑ بگرزي بديز مككي. سلويخ كالو پور الله داز مكبدوي باندي بندكرا بيدوي ان سلويخ كالا كم جي كتير ميدان تيه كي گور يتيهون تيه يعني گڑ وڑ گرزي دا حيران سلويخ كالا دوي التوبية التاغا وریه زیرالی سوره شوی او منو سلوا سوره مهربان رب ده پدوی سوره مهربان دوی دا کار کرده ده اللہ ولد بیا باقی نعمتونه ور کرده. بیا باقی موسی علیه السلام وفات شو بیا دا یو شعب نون تا چی ده نبوت ملاو شو ارالوی شیو نو پا آغا وقت که بیا اللہ رب ریزت دوی ورننه ویستو دی ده قطع ده بیت المقدس تا التم بیا ده بی کرده و سب بیا ده بی کرده و کلی چی ورننه و تو الله وتوی حتتون وای دوی هغه ټکی بدل کو. الله وتوی په عاجزۍ سره په سجدي سره ورننوځي دوی تکبر کو ورننوتو هلته هم دا چل کړی. فلا تأس علی القوم الفاسقین. بس مخه په کیږه په قوم نه فرمانه ته به خپل زړه مخه په کوه او دوی پوه شه او دوی رب پوه شه. انشاءالله روان درس کې به شروع کوو د ویشتم نمبر آیت نه. الله رب رزقتي من فوقي بقرآن وبحديث باندي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.